ملغلرو امیل سراستا سکربا عبد اللطیف سیماب یو زل بیا حاضر دے زمونگ پا ننینی پروگرام کے مونگ یو دا سے استاد سندرغاڑے را غخت دے چھے دا حغا دا شاعرہ پٹولو اسنافو باندے موسیقی سرا پا ویلو باندے وطا دسترس حاصل دے حغا نئی آوازے سندرغاڑے دے بلکہ کمپوزر ہم دے موسیقار ہم دے او نور هم اغلا الله تعالی بالله صلاحیتونه ورکړي دي زمونږ د نننی پروگرام ملما سندرغاله دي خغله فضل وهاب درسیب درسیب سهلوال دي ډیر ډیر مننه جی خیرونه خوشاله اوسه خوشاله اوسه تاسو زمونږ د کتونکو د پاره نن سره وړي دي ما خو د پلی سبحان عبد صاحب یو کلام راوړی دي ہیلا لرم چیدا اور دن کو بڑے خوش فن بہو کی جی منا سلخنے ونی ود چھانا منی
درس صاحب ډیر ډیر مزه وکړه ډیر ډیر مننه تاسو نه جی ډیر مننه سو وجه درس صاحب چې تاسو د کلام انتخاب چې مونږ ورونو دو نور سندرغاړو لغون ته په فرق باندې وی سیماب صاحب یو خود شعر او ادب سره مې پیدایشي تعلق دی سړیر په زرګونو کتابونو را سره موجود هم دی او د شعر او ادب د ډیر ستر استادانو سره مې الحمدلله ناستوم شوی دا بس دغه اثر به وینو لیکلم کوي تاسو سګ کم و زیات ډیر ښه ډیر ښه نو سمو خیال دی مخکې غزل د چا دی اوس د ډاکټر صاحب شاه صابر صاحب غزل وړاندې کوم دا خو به ډیر خوند وکړي چې د کلام وي د ډاکټر صاحب شاه صابر صاحب او اواز وي د فضل وهاب درد صاحب نو ګرانو کتونکو راځئ چې د فضل وهاب درد صاحب نه د ډاکټر صاحب شاه صابر صاحب یو غزل واورو
ګرانو کتونکو، تاسو د فضل وهاب درس صاحب نه د ډاکټر صاحب شاه صابر صاحب غزل واورېده. هیله دا چې تاسو به تنوم لکه زموږ ډېر خوند اغسته وي. زموږ د نننی پروګرام هم موسیقار چې دی، د موسیقۍ تړون چې چا کړی دی، هغه دی استاد نذیر ګل استاد. نذیر ګل استاد، درد صاحب خو موږ په اما کماو ګرځولو، په غرونو او په غانټولونو یې را تاو کړو، تر کوی کاف تر خاپیرو یې ورسولو. تاسو په کم نظر ګورئ د درد صاحب هنر ته، د هغوی فن ته، د غزل څنګه وای، تاسو څنګه محسوس کوئ؟ درد صاحب یو ډېر ښکلی آرټسټ دی، ډېر ښکلی ګلوکار دی. یو ملوډي ده پکې، درد دی پکې، او دا ډېره زموږ خوش قسمتي ده چې یو داسې انسان، داسې شخصیت زموږ د فن ته راغوې او را پیدا شو. ولې چې د خیال محمد نه بعد داسې بے سوریلا سنگر موږ ته نو راغلی، نو دا موږ ډېره خپله خوش نصیبي ګڼو چې درد صاحب راغو، یو ډېر ښکلی انداز سره غزل ویلی شي، روبۍ کولی شي، سور کې، ملوډي کې، درد کې، نو دا موږ د پاره ډېر د ویاړو د فخر خبر دی. سمو خیال دی مخکې غزل د چا دی پاړه مچې د رحمت شاه سایل صاحب کلام او ډېر ډېر اعلی. بز د خپل دل په دردونو کې ودان کم، د جانان غم غاڼه راچې دي جانا. بز د خپل دل په دردونو کې ودان کم، د جانان غم غاڼه راچې دي جانا. جانان غم غاڼه راچې دي جانان.
نصف گران دن ما غریب تگران وی گران نصف گران دن ما غریب تگران وی باد صد گران گران پبان باندی ارزان کرم اے د جان غم غان راچ دی جانا اب صد خپل زلف درد نو کی ودان اے د جان غم غان راچ دی جانا اے د جان غم غان راچ دی جانا اے د جان غم غان راچ دی جانا درس ډیر خوند وک واقعی چې د رحمت شاه سہیل صاحب د کلام نه بغیر خو محفل نیمګړې وي نه نه جی در صاحب مخکې کلام هم غزل وایي تاسو د زلمی شاعر فقیر رحمان فقیر یو سندره مې راوړې ده واړم چې اورېدونکو ته ورسې بس د در صاحب انتخاب وینو ظاهره خبره ده چې خوند به کوي ښکلی به وي فکر